د معلوماتو پر اساس تر اوسه په کرونا ویروس لسګونه زره کسان اخته شوي. کرونا چې رسمي نوم یې کویت نوم لسدی، له چین پرته په تایلند، جنوبي کوریا، تایوان، جاپان، استرالیا، امریکا او یو شمېر نورو هیوادونو کې هم د دې ویروس مثبتې پیښې ثبت شوې دي. هغه اندېښنې چې اوس د هرات اوسیدونکي ویرولي، هغه په ایران کې د ویروس د مثبتو پیښو ثبتېدل دي چې تر اوسه د شپږو کسانو ژوند یې هم اخیستی دی. د هرات اوسیدونکي د عامې روغتیا ریاست څخه غوښتنه لري چې د ایران څخه د دې ویروس د انتقال مخنیوی وکړي او په وړاندې جدي اقدامات ترسره کړي. و این ویروس خیلی میتونه به زودی بیای به افغانستان و خیلی کشنده میتونه باشه برای ما. بنان از دولت و از اول از ساعتامه اینا ما خواهش ما اینه که ایر جدی بگیرن. خواست ما هم از دولت ای است که هرگاه که ای اشخاص میبینه که مصاب به این ویروس هستن اونا رو قرنطین کنه. تر اوسه د ویروس له 2000 زیاتو کسانو ژوند اخیستی چې زیاتې برخې په چین کې ده. خو په ایران کې د دې ویروس پیدا کېدل د افغانستان خلک اندېښمن کړي. تېره ورځ ځینو رسنیو په هرات کې د کرونا ویروس د مثبتې پیښو پیدا کېدو خبر ورکړ چې بیا وروسته مسؤلونو دا خبره رد کړ. د هرات ولایتي شورا غړي هم د ایران افغانستان ته د ویروس د انتقال په اړه اندېښنه ښیي او وایي چې روغتیایي مسؤلون دې پر عامه پوهاوي باندې لاس پورې کړي. دروازه ورودی بندر اسلام قلعه هرات روزانه هزارها نفر از کشور ایران به ولایت هرات و به افغانستان میآید که این خیلی نگران کننده است. به نظر ما که ما باید دست به کار بشیم، باید وزارت صحت عمومی ما بندر اسلام قلعه را به طور کامل باید کنترل داشته باشه، تجهیزات پیشرفتی باید به بندر اسلام قلعه بیاره. سردرد، د زلو درد، نفس تنگی، تبه او د ستړیا احساس هغه عمده نښې دي چې انسان په بدن کې کرونا ویروس له امله ښکاره کیږي. ډاکټران وایي پر دې ویروس سخته کیدونکي انسانان په لومړیو کې تبه، وروسته وس ټوخی او یو اونۍ وروسته په تنفسي ناروغۍ باندې اخته کیږي. کسایی که به بیماری سرماخوردگی مبتلا میشن باید به خونه استراحت کنن، بیرون نشن. و زمانی که هر فردی به بیماری سرماخوردگی مبتلا میشه بعد مو تدابیر پیشگیرانه رو اتخاذ بکنه، مرتب دستا با آب و صابون شسته بشه، از ماسک استفاده بشه و به مناطق شلوغ و پرازدحام بیرون نشه و مرتب از مایعات زیاد استفاده کنه، مایعات و سبزیجات و میوه‌جات. په ایران کې د دې ویروس د پیدا کېدو له امله حکومت په ګڼ شمېر ولایتونو کې پوهنتونونه، ښوونځي او یو شمېر نور عامه مرکزونه تړلي دي او له ځینو هېوادونو سره خپلې پولې هم تړلي دي.